ډیر زیات خوند وکړ ډیر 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 کولی نغمه والا د شمشاد تلویزیون خبرونه لیدونکو په سلامونه کې هیله مو هر کله کوم خدای دې وکړي چې روغ جوړ او خوشاله اوسئ او د خوشالۍ څخه ډک شپه مو هم پیل کړی وي نو تاسو به هم د جوړ په خیر خبرونه ده تاسو په ډیر زیات همینه له شمشاد تلویزیون ګوریا او د یو لیکوال تر پای شي بوز موږ ملتیا هم کوي او نن شپه هم په خبرونه کې را سره خیسته خیسته ملمانه هم شته دي نو میرویس لاله تام ستړی مشي په خیر راغلی مشي په خیر شکر دې خدای پزل دې په خیر راورسېدې او ان شاء الله الله راکې مشکل نه وره باندې کې خوګل نه نه هیڅ خبر هم نه راو سدين وسه ستړی مشي ته څنګه جوړې په خیره طبيعت خدای په خیره کې دې ته وسه هم دلته ونه وته او بیا هم ستړی مشي په خیر راغلی خبرونه ته په خیر راغلی نو لونګې هم نن نخ کاری می ملمانه دې چیته او ملمانه هم تر اوسه نه درغلی کې دې شي لا راکې نو لونګې ویل چې ماته څه کار پیدا شوی نه پوهیږم چې مرور ده او یاد رښتیا کوم کار ورته پیدا شوی وو نو خبرونه ته وای نشم کولای چې په وخت را ورسېږم نو زما د خانه میرویس لاله در ټول ته سلامونه کوا نو بیا به سره بل خبرونه کوي ګورو کنه نو که څه مشکل یا لاله ورته په خیر حل کې او کمرور بیا به راو نه دی خدای په خیر را ورسې او چې ملمانم په خیر اه زما په خیال شاده خود را او د دې راضي په خیر راضي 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 سړي مشه په خیر راغلي ماشا خان ساز جوړ په خیر په خیر راغلي خې په خیر راغلي خې زما جوړ په خیر مهرباني په تاسو سلام جان په خیر راغلي جان جوړ ورور فیصل معصوم دی الله بخیر والی بابو کشت مر گئے نا وسڑے میں شب خیر راغ کشت مر گئے سنگ اور خیر اور سے نہیں کرم رہے مہربانی تاسو ول تکی نه میرا بانی و کورولا خدشت په خیر راغلی په خیر اور سے دی بچا خان استاد لغمان په خیر راغلی خیر سے خبر لی لغمان خیر روغ و جوړ قلار ارانی ورور اواز څنګه ولا وا خوله خو اوا خشوی اسمت لاله تام په خیر راغلی کول نن ګرار څخه په خیر اورسې ډیر زه ته مننه کوم زه ارمل جانه د هر سنه مخ کې خپل سلامونه احترامات د شمشاد رادیو ټلویزیون ټولو کارکونکو ته او ټولو لیدونکو ته او قدرمن ملګرو ته هدایت جان ته غوث الدین لاله ته میرویس جان ته هم پاشا خان لاله ته هم او هغه مسافرونو ته چې ګران افغانستان نه بهر ژوند کوي هغه ته خپل سلامونه وړاندې کوم او خپل ټول سربازانو ته نو امید لرم چې ټول روغ جوړ او د صحت په جامه کې پټ وسی مهرباني بس خدای مو سلام داسې خوشاله لرو مسافر به هم چې په هر ځای وي او زمنګ پرونه به خوند اخته او به هم ورته سلامونه ډالې کو نو نن شپه هم بندر ګرم ده بلابل ننګرهار او لغمان دوړ سره دي نو په ګډه به سره مخ ته ځو سچې دوی راوړي دنیا به واورو سچې میرویس لاله مده کړي دنیا به واورو نو د خپل په سر کې میرویس لاله مهرباني نو سو محبت کی لیو تو واڑی سو د اشنا پو مړون خو واڑی سو ملنګي کوي خپل وخت روي سو په دنیا باندې خپل روغ واڑی سو د ځواني د لاس خو نه کوي سوگ یا وشپد ظلمی تو غواری رحمان قمقل دے نادان دے خلکا چھ در رقیب نم سڑی تو غواری ام سمرا نازا ولے پسنگل ود کی دوا دے اخصوری دلان دی دو اور بلود کی دما ام سمرا نازا ولے پچنگل ود کی دما دے اخصوری دلان دی دو اے کنا زوانی و ظلمی توبو ده غرور مستا جذبوا ظلمی و ظلمی توبو ده غرور مستا جذبوا زوانی و ظلمی توبو ده غرور مستا جذبوا بخو خوب تارنم بد بلبل و دکی دما ده یک سوری دلان دی دور بل و دکی دم بخو خوب تارنم Thank you.
چکر پور تکڑم ہوا تا سلید چکر لاوا پور تکڑم ہوا تا سلید جانوار نا چکر پور تکڑم ہوا تا ہمگا جنگڑے یوڑا چپی تلود کی دما یا سوری دلان دی دور بلود کی دم ہمگا جنگڑے یوڑا چپی تلود کی دم یا سوری دلان دی دور بلود کی دم شاد دی روان
یو شا سره ښه کوي نو بل وخت چې سره بد شي نو بله ورځ هغه ورته پیغور ورکوي چې په پلانکي وخت کې ما تا سره پیغور ورکوي. بله خبره دا په کلیو کې هم ډېر رواج ده، مثلا یو زنانه تعلیم ته ځي، تعلیم کوي، نو بعضې داسې ورونه هم پیدا کېږي چې ته راځي دلته ما مخکې بربر غږېږي خور دې مکتب ته روانه ده که دومره نری خور دې منې که نه، یعنی په هره برخه کې داسې پیغور ورکول چا ته باید څوک چاته ورنه کړي نو یا د دوه قومونو ترمنځ جګړې یا د دوه کسانو ترمنځ جګړې چې ته راشي باید د خیر خبره دغه سوله وکړي. زیاتره داسې شته یو د تا زمانې وښلی دي تې وښلی ته ولې ورته ګورې ولا چې ما سره جنګ کړی او داسې به مې ورسره کړي ول، څلور به مې مړه کړي ول، پنځه به مې مړه کړي ول، نو پیغور ورکول باید ښه کار نه دی چې څوک یو چا ته پیغور ورکړي. نو تر کومې چې د هر څه نه هر وخت پورې مثلا وسه او توان یې نیست ورته وکوئ، پیغور چاته مه ورکوئ، ځکه چې پیغور ښه کار نه ده. بالکل. عصمت لاله ته څنګه داسې خوب وړی ویده خو نه یې؟ ویده دی. ستا غزل زه اصل کې داسې خبره درته وکړم چې زموږ په دې ګران افغانستان وطن کې دا خبرې ډېرې زیاتې دي. بالکل. نو هغه خلک چې د تعلیم احساس نه لري نو دغه د پیغور خبرې ډېرې زیاتې وي، نو تعلیم خو په مونس مذاکر باندې په ټولو باندې فرض دی کنه، یعنی دا غلند مثالونه دي چې زی زیاتره د سیویم چې پیغور یې مګنه غواز نه چې پیغور یې نه غنه او ماغه د پیغور خبره. بالکل بالکل. نو زموږ استاذ په نظر باندې ښه کار نه دی دا خبره نه دی نه. بالکل. نو زه غلی نه یم صاحب، بس تاسو تاسو ته بتم چې تاسو مانه یو څه غوښتنه وکړي، بس غوښتنه ده نه، بس موږ ته ارشاد کړه. او ته به یو څه ووایې بیا به راشو پاچا خان استاذ شي، دا هم د خپلې هارمونی سره او پخوانۍ پټۍ هم پکې ده، بیا به نو دا پرله پسې پروګرام موږ ته وکړي، یو به سروکي او بل د څه شی ویل داس او هغه به پرله پسې راته واچي. زرمل جانه زه به د بابرزی صاحب یو شعر د بابرزی صاحب بابرزی صاحب د ټولو هنرمندانو په اجازه دلته چې څومره هنرمندان ناست دي د ټولو په اجازه باندې ډېر مودا پس کم سوک پا فقیره شمیری فقیریم کا
کم می سوک پا امیری شمیری دل برو صدقی لرائی غوانما آس نچپ دنیا پسی پن داخلم پن وایم هر چالا زاد زنو یم موری دزینو پیریم خوشحال خان و دولت خان می غلامان دی زرحمان پو پختو زبا علم لکا گل پسانگ تیر شی خوچ خوری پچاوڑی لکا گل پسانگ تیر شی کچھ خوری پچھا بوڑی دخوا گو یارا نوہیر سی کچھ خوری پچھا بوڑی دخوا گو یارا نوہیر سی کچھ خوری پچھا بوڑی لکھا گل پسانگ تیر سی کچھ خوری پچھا بوڑی قبل پسند تیر سی کچھ خوری پچھا مسافر غندی را گیر سی کچھ خوری پچھا وڑی مسافر غندی را گیر سی کچھ خوری پچھا وڑی او دخوا گو یارا نوہی سی کچھ خوری پچھا وڑی او دخوا گو یارا نوہی سی کچھ خوری گل پسانگ تیر سی خوچ خوری پچھا وڑی زهرو کی او نم زهرو کی
قدم لیدون کو د خبرونو په دې برخه کې زو یو لنډه د ماخره بیا هم بیا هم خیر اغلاس در توای ما خدای دوکتور ټول روغ جوړ او خوشاله اوسه. بیا هم سلامونه حق لیدونکو ته چې تازه زمنګ خبرونه سره وزې شول او د جوړ په خیر خبرونه ګوري. خدای وکړي د خبرونه نه تر دې دمه خوند اخیسته وي او وروسته نور هم خوند ترې نه واخلي. میرویس لاله څنګه داسې خوب خو نه درځي؟ نه ما ته شته خوب راځي. نه دا هیڅ خوب نه راځي. همیشه یې ناسته ټول عمر ویښ ناسته او په خوا کې مې داسې انډیوال هم ناسته شي. قسمت ماسه جان جګر دنه هم نه کاوه نورا بشو پاچا خان استاد چې سې لزان سره راوړی دی بس اوم دی نازینو مونږ ولیدون کې دی ونه زې چې ماته د وطن بارے کې شي او بزم داسې وایم ورزه په خیر سره پاچا خان استاد دې سات بابا جان غزل درته وایم او غزل خداسې از سندره درته وایم چې د ټولو ولیدون کو واخه شي دا د ټولو خو شي ځکه چې د ګلکی بابا د خلې نه جاتی چې د چا خو کنه شغه په مو هغه په دې پوش چې په موسیقي نه پوي ها بس مونږ به وارو ورزه په کار څومره خست ځواني نه دیوی د
قلم پشان دو جبی خواندی که اندو یا مسلمانی ندیوی امانزوی وی صداقت دوستان خده لباسی کد یارانی ندیوی شغافل وپدی تیر عمر تو بو باسا رش جایل ولا زمو من وایا سنا وشغافل وپدی تیر عمر تو بو باسا رش رازم مومن وایا سنا دنیا پانی الک پس راغلی ورورا تپ زوانی تپ زوانی وت پلی عمر د تیر شو ما پنا دانی وت وسم پزان رسیږي نشیا تل ورازم مومن وایا سنا مشغاکل قوت دیتا تیر شو بس تا کل پزل فکر وکاو دا پیشو بس دی مرگان گام دنو پزل بیلا وز وزوانی دی پنیس تیجی رکلا نشیا کل رازمو بینوائی سنا مشاقا کل دتا لک کرباس یو خاک د پخل پاتن دے شول کنداس وته وسم پزړګین لری د مرګ واس واس داس پی نیکست د تا پس دی د مرګ واس ور اعظم مین واس انا سید باو جان زیادی موای نور لطان ویخارا نمشت دے پا دنیا نور وط خان دے مولیان پوری لاوای تور ویخارو لرفز دورو را داد لائر ماور تول کدامش دی خرسوی چاہتا دی ساتنی کی چاہتا ورکوی ودرا تویل چپل دل بھر میں دے شیدا مالا خبر آورا باد سبا ایک لو بازا تر دلے وید مشکو پر سودا مالا خبر آورا او ماور تویل چکی مت بیکم کورا بدر جہان بکم پارا ویر اپنا بھائی غالب کبھی گاویو کا سبا سوال کلا قبلی گی بی گان خلق پدر رہ شما منورت پدی حال شخبر ریشما منورت پجال شخبر خلک و زیارت اول دی مور بیا دی حبا مالا خبر آولا باد سبا ایک بازا دیتلوی دی مشکو پر سودا مالا خبر آولا باد سبا ایک بازا دیتلوی دی مشکو پر سودا مالا خبر آولا باد سبا
پخوانی شعرونه دا خو دسی شعرونه دی زیارمل جان دا میرویس ته معلومات ده نو ډیر خسته زکا دغه غرور چدا وراره اسمت ماشوم دا خو خیر وړه کال کده بالکل مگر میرویس خو دې کراړونه وته دی دا دې محمود بابا سندری اسمت جان ته نمبر ورکو او بابا ورول دنه تاسو به مر سره همکاري کوی خو هغه سره همکاري کوم نو هغه دې دې مننه پټړه کوي واو اسمت جان فرضا ویلا کله سره اسمت ماشي وې سلام لکد گل ترو تازه خوارو زارا بسے تلا وڑے روجی منی سا بیمارا بسے لکد گل ترو تازه خوارو زارا بسے او تلا وڑے روجی منی سا بیمارا بسے تلا وڑے روجی منی سا بیمارا داستا د سر سر با شکرانی ورکړما داستا د سر سر با شکرانی ورکړما مکړ د ځان سره ظلمونه ګناګار وشي او تلا وړي روجي من سبي مار وشي لکه د ګل تارو تازه خوارو سارا وشي او تلا وړي روجي مارا بشی تلا وڑی روجی من سمی مار علا وش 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 علا جار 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 علا وش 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 علا جار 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 پٹ پٹ راتا مگور زڑگے میں دوانی مائی دے پتا پس سروائے دے پٹ پٹ راتا مگور زڑگے میں دوانی مائی دے پتا پس سروائے دے زالد هر هر یو غم په سرا غسته زالد هر هر یو غم په سرا خسته زالد هر هر یو غم په سرا خسته دلول دغرو نو سر تخیش را گزارا ورشي کلا وړي روجي منې سدي مال لکد گل تارو تازه پار زارا ورشي کلا وړي روجي منې سدي مارا ورشي اے پزارو پمینت نو یار من کو یار من کو تے جانا لیو مینے غزل سور سماو کو پزارو پمینت نو یار من کو یار من کو تے جانا لیو مینے غزل سور سماو کو او تے جانا لیو مینے غزل سور اینا چې بس وینا زولو راجوان دیکھلو بیا هم ټول لیدونکو مننه کوو چې زمنګ سره دې زمنګ ملکیا کوي او خبرونه نه خوان داخله جوړ به خیر خبرونه او مسافر ته هم سلامونه کوو چې دمګړی ناس دي خبرونه ګوري خدای دې وکړي چې غوي هم روغ جوړ او خوشاله وي خبرونه خوان اخیسته وي واځه خان استاد درته وایي چې خبرونه موضوع پیغور ده نو تروس پوری تا چاته پیغور ورکړي کنه یار نه مخک میرویس ویل اوس کزا خبرو کوم میرویس ایمان دې زدکړه و دې کړه نه خو دې دا لګ دغه لبه باندې بلان نشم په بل لار بلازم پیغور کڅوک چاته ورکه دې ځان کمزور پیدا بالکل بالکل اما مونږ ته د خدای د سی وسنه راکې چې مونږ یو مسلمان ته پیغور ورکو ټول الله تعالی ته وشي او بالکل بالکل زکه کا خان د کا غریب دې ټول الله پیدا کړی ما سره کوم هزار بوزو کې وعده کوم ما ته وی چې ډیر خو خاستا ځوان نو افتاګل را واپی دی پیندم مل ده جلال الدین دا ډل دی دا ما سره ګروپ کې ما ته وی ډیر خو خاستا ځوان
او د ارمونیو تبلې پرې ده مال ډیره خبره دی وکړه جی صاحب یو امدا خبر دی و امدا خبر مال یو خبر ده ما مورا څو موټر لري وای ولا شپږ موټر لرم دا سالان ورته ټیلر نه مال دا غد مار مونږ به وخلیم د موټر لاندې کا خو هغه موټر مال راکا وای نه دا خو ما ډیر په زحمت پیدا کړی دی دا موټر نو ما ورته ویل مام دار مونږ ډیر په زحمت پیدا کړی دی ته که په خپل موټر نازېږې زم په دې ار مونږ نازېږم ته ما ته ولې دا پیغور راکړې ته مام دار مونږ موټر دی اوس به یو میرویس به روبۍ وکړي ته وای ښه دا دونه تاسو شوق د نن به د مونږ شوق کوو نو ته به ارمونیا بیا ځان سره هغه د پخوا ډیرې په شان به د میرویس لالا څنګه ارمونیا به اپټۍ هم لري پخوانۍ غاړې ته به یې واچوي ته به ورته روبۍ وکړي او دا به له خیره سره ته څه وایې پسې دا اوس میرویس لازم لري ګڼي چې زه ولې ګڼي ولې کچې لري نو همدا ته روبۍ وکړه داستان ته هو چې زه ودرېږم نو واوره به بجانا لاړه لاړه و د تیر سمدا اے چې مودا په ود ګلو په ساتا زمو اره و بجانا دا ورويسا دا یو بل کار شو نو دغه کار ضروره Thank you.
وصورت نطول برا بيدوشي ناچون درگل اور جگل کولد سر تورا بم بیا دکلی خان کی گرانا د ملنگ کچکول می ډیرو ګرځونا اے پپ کو به کوټنی د خاور جوړ کړو او بیا به وران کوټنی پیو لغت وچ لغت به وار په پکم لوریا او خواب وطن وران شو یو کرت خلا ټول شو بیا په پیر سه برج شو بیا د پیر د زوی او کو شکایت و بی گناه دم کورونه کوران او پیر صاحب د خپل شتا زمری ازوی می اخرا بنا گار دے او زمری کے دمرا کھلا و طاقت و پدو امزل زمری تا پا مسل شو و زمری ازوی می اخرا دا سات زمری خسک بیاد پیر سے پزوی باندی او حق دمی او مڑی کنیک سیرت پجرا باند خنو میں سرگ سری شیا اب پتر بسم اللہ و کی شفقت و دتا مدو سرگو میں نا میرے جانا و د خدا د پارے او زل و گور میں نا و د غر پر سر دی خامارو خرا چ دل دل پانو گل در جگو وحول من خل القلنا وسبتالا بخشو کے پان لٹو ما وی الا لا لا میں ورتا یو شا چلے ونے را باند سر و سکھ ونا او جیا و ما د کمر را گزار کے رات و شاد ماد زندگی بل لمبا شاپ بلے رات بھی دشا دوره روز خد و اخلا دخ پل موره عاشق تا ورشا بسر سر توره پزر درا کرو دغم چڑی منزل کسوا دا هم پخوا وخت ستاسو یو پخوانی ډو ما لیدلی نه یعنی سید محمد سره ولاړ ډېر دوستان شاوخوا درته ناست دي نو تاسو دواړه میدان کې ولاړ یاست زه د اوو کلو میرویس لالا په اوو کلنۍ کې البته اوو کلونو هغه وخت کې
زګاریتونه مینا غلیو بندر کار کی ستاس بکیا سی ماشاءالله ډیر هیواد عالم درته ناز نو هغه وخت مایکونه مایکونه چې شیم نو لږه میدان کې ولاړو خې جګ دی مو ولای اوس ماشاءالله ډیر غټ شوی نه ولا اوس خلاب نیوی کیلو کم شوی ما خبر نه نیوی کیلو مخې دونیم سو کیلو اوس نیوی کیلو کم غټ نو خو مقصد دا دی چې چست دی ما میرویس هغه نوبت تا راغی بس سچ وای منګ ولیدین کې پسنا زوی هغه بلتان واور هغه بلتان واور چې پس مون زوی او نه جوړی کې نه ما جوړ شي چې رقیب لرو پسنګ هر سړ په وینو رنگ نه جوړی کې نه ما جوړ شي چې رقیب لرو پسنګ هر سړ په وینو رنگ دا وطن زما د پلاډ پکې ګرځم ما مدن خپل وطن دی خپل اوران کو آخر زړه بدی پی سوړ شي خپل وطن دی خپل اوران کو آخر زړه بدی پی سوړ شي خیز دمخ دی نورانی و شو بخاو کی بدرنگ در سلی بوی نوران خیز دمخ دی نورانی و شو بخاو کی بدرنگ در سلی بوی نوران Oh,
پتنگ کلا ځان د مور د ساتلې او پرشتیا د استاد خاورې عاشقان یو مجنون کلا د لیدان تختیدلې تو پدا کچی افغانیو سنگا افغان تل پخپلو وینو لمبی دنے ستا پرمینا چمڑکی جی ساتھا خربوی د پاسر روان اپ اسلام کی بیو دم شور غواشی سو بمڑشی سو بتختی مسلمان ادا سلام جان وی پغچا میشتی باشی زکٹولی نخی قدم لیدونکو خبرونه په دې برخه کې زو یو لنډه د ماخلو بیا هم بیا هم خیر اغلاس در توای ما قربان خوشاله اوسه چې تر دې شبوز موږ سره زمنګ ملتیا مو کوله که څنګه چې وخت غورو خبرون وخت هم مخ پر خلاصې دوده نو بیا هم د کم وخت لرو ملمنو به مننه وکاو په اخر کې چې پر سونه زو لسمت جان تا نه اور بیا به څه پسې ټپی واچو درې ما فرمایش ورکړې دي ها تا فرمایش ولا چې بل شی ورې د شي درته و ما چې څنګه چې فرمایش دې ورکړې ته ویتامین پرې دی نه مهربان خدای سپارو د افغانستان په هر ګوټ هر ولایت کې چې اسې ټول د خوشحالۍ څخه ډک شپې ورځ غواړو د دوی څخه اورو د خدای په امان خوشحاله اوسئ مهرباني محبت کول که هر څومره آسان دي د دې عقل سره ژوند تیرا یو خوری نا و جدا نرما گنانگاریم خوب سر کمی خیال نا داسمان
بجان فرمائش در ٹھوڑ مینوال فدی ڈالے بھی ہمانت میں گور کے دام رم امر مزا تاپ سے بمرم رم امر مزا تاپ سے بمرم سیار خبر سی ما بخبل کل توڑنا حسن دن دا تباہی دا عجیب دا سازوانی دا وائی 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 چھ ما سارا غگی گی زلزل را باندی راشی خول را باندی راشی زلی سار باران پکانی باند سا سر کبینا رم امر مزا تاپ سے بمرم رم امر مزا تاپ سے بمرم اے دیار پکنی کمیس پوا اے زمات پوسی پدری ممیاش کبو خپے ولی گینا بدمارش مکہ و خان خینی بس جوڑکی بدے کو ترا بلما یا یو کار بنور اندر تکی نما اے پیر خمینی چجندی بدی ساتا دیوان بابا لزینا وقد خند لے رات نوے یا غریب سڑے اوپل روزگار بمے کونا
زمرا پسے را شاو ماپا منگی کے پراتے راوڑے دینا اے پاچا خانہ مصرے وکا اسمت ما سندر باندے دیر پخر کمی پسی وی دا بتا مندلے بھی زوان دے ماں مندلے نا دے پچار وطرو دلو بکڑی مال تبوینا پو منڈلارم چار وطرو تا پچار وطرو ملا سوہن میں مندنا بلا پسی کپنز و نکش میرو چاہنا کلم خان کی کل گوال مخیر نوی اللہ تعالیٰ بخی خبر وی دخندہ دکا خل بچر تناست وی نوی عاشق نیما باد سائدہ چما شکے پر طرف بلانا ونا تو بخیر آمادی آگری ما پشتی تو میرا افت مئینا وارٹن مسکوا پر میتیر شو رمی گارڈن شو پی لٹان ور ترادینا یپا تو رستر گو دی مئین لکرم چیر تا چی تو رستر گیوینم خوشال شما وقصابت بر بدی ما چی زمادو کی بیلتان وچ کڑی دینا یا بیلتونی تشے بدی یاتم یادی جدا کنون سپر وادرینا خبر لانا ڈنڈو رشوا ڈنڈو رشوا وجہ لال خپل کار دے کڑ خپل بکاو جانا نو لارے خود سے دغا مازان ڈاکی دنو چچک ڈالے پا پول پسر کی آغا رنگے دمیرو ایسان مزا کرنا مایارا نکلا دولا سکر ولا بید خیرو دویری دمو گدر تزمرا پسر آشا گدر تزمرا پسر آشا اور آشا Thank you.
په منګ کې پراټه راوړې دینا سبا منت دے پیر کتر پا خمما جان گنگا ناوا وا سب سے گنگا ما خنا وڑی لباسا لا لدلمو مننا